د امریکا دا پلان چې خپل څناڅه 2000 اسکر به د سوریې نه وباسي اسې اندېښنې رامنځته کړي دي چې کېدلې شي په روانه جګړه کې نورې ښکېلې ډلې دغه تشه ډکه کړي. ترکیه د کردانو پر ضد د عملیاتو خبر ورکړی او په روسیې هم شک دی چې د امریکایانو د وتلو سره به د تیلو غني سیمو ته دننه شي. اسرائیلو د ایران د مداخلې خبرداری ورکړی دی او داسې اندېښنې هم شته چې کېدای شي د اسلامي دولت یا داعش ډله دغه سیمه بیرته ونیسي. خو جمهور رئیس ترامپ وایي د عسکرو وتل به یې یو څه وخت ونیسي. موږ له سوریې وځو، موږ به خپل عسکر وباسو. داسې مې هیڅکله نه دي ویلي چې په ناڅاپي ډول به یې وباسو، خو موږ د داعش ډله له منځه وړو. ترامپ د همدې خبرې دپاره خپل د ملي امنیت سلاحکار منځني ختیځ ته لیږلی چې د ترکیه او اسرائیل په څیر په سیمه کې د خپلو متحدینو سره د عسکرو په ایستلو مشوره وکړي. موږ په سوریه کې مستقیما ستاسې په سرحد کې ستونزه لرو. موږ تاسې سره اوس د جمهور رئیس په دې ارادې چې خپل عسکر وباسي خبرې کوو، خو د دې کار مخکې غواړو مطمئن شو چې د سوریې په شمال شرق کې داعش ماتې وخوړي او د بیا قوت موندنې توان پیدا نه کړي چې تهدید پیښ کړي، او په دې هم ډاډه شو چې په سیمه کې د اسرائیل او زموږ د نورو متحدینو دفاع موجوده وي او هغه کسان خوندي اوسي چې موږ سره یو ځای داعش او نورو ترهګر ډلو پر ضد جنګېدلي دي. کردان په عراق او سوریه کې د داعش په ضد په لومړۍ کرخه کې جنګېدلي دي. اوس د امریکایي عسکرو د وتلو سره دا ویره شته چې د سوریې حکومتي ځواکونه او د ترکیې د خوانه به پرې حملې وشي. د ترکیې جمهور رئیس رجب طیب اردوغان د صبر خبره کوي، خو د عملیاتو د ځنډولو خبره نه کوي او وایي د سوریې په شمال کې ترهګر د منځه وړي. د ښاغلي ترامپ ټلیفون کولو او د امریکا د نورو ډیپلوماتیکو او امنیتي حلقو لخوا تماسونه او بیانونه د دې سبب شو چې موږ لږ صبر وکړو، خو دا انتظار بالاخره یو حد لري. جان بولټن وایي امریکا خپل عسکر د ترکیې د داسې موافقې چې کردان به نه وژني په غیر نه وباسي، او د کردانو یې وغوښتل چې متحد شي او د سوریې د هغه حکومت سره له جوړې کولو خودداري وکړي چې جمهور رئیس بشار الاسد یې غواړي د خپلې بقا دپاره د نورو عرب مشرانو حمایت ترلاسه کړي.